نن دغه ستر رهبر منظور پښتین پنجاب ته سمې پاکې خبرې وکړې چې په دې ویډیو کې به د منظور پښتین ټولې ویناوې تاسو ته وړاندې کړو. خو د مطلب د شروع کېدو نه مخکې زموږ ویډیو لایک کړئ او سحر میډیا چینل سبسکرایب کړئ. د منظور پښتین لومړۍ خبره: زموږ نیکونو د پښتون په خاوره ډېر فیرنګیان وژلي، دوی یعنی پنجابیان د هغوی غلامان دي. پنجاب موږ سره هماغه پخوانۍ دښمني د فیرنګیانو پالي. دوهم: موږ په پی ټی ایم کې داسې ملګري سره یو ځای شوي یو چې ژوندي به پاتې کیږو او د خپلې خاورې مالکیت به ترلاسه کړو، یا به وژل کیږو، خو په والله قسم چې نور به هیڅکله د غلامۍ ژوند ونه منو. دریم: موږ لر او بر وطن ته که افغانستان کې زموږ پښتانه دي که دلته زموږ پښتانه دي، سوله ییز ژوند غواړو. په دې لاره کې مرګ او هر ډول سختۍ تیرولو ته تیار یو. څلورم: پښتون قام په ویښېدو دی. زه ډېر خوشحاله شوم د عارف وزیر لپاره، ما دا ځل په باجوړ او مومندو کې هم احتجاج ولید. پنځم: هغه پښتانه افسران، هغه پښتانه سپیشل فورس چې ډیر هم دي، د یو ورور په صفت هیله درڅخه کوم چې د خپلې خاورې او خپلو پښتنو په ضد مه استعمالیږئ. په یوې نوکرۍ مه غلط کیږئ، ستاسې په نوکرۍ کې هم د دوی یعنی پنجاب ګټې دي. خدای ته وګورئ چې د خپلې خاورې د مینې په نوم مو د خپلو پښتنو په ضد استعمال نه کړي. او شپږم دا چې دا روایتي خبرې نه دي، دا سوګند دی، دا قسم دی. موږ حساب نیولی چې یو پښتون یې هم وژلی وي، موږ به یې بدل اخلو. موږ شپه او ورځ د پښتون قام په منظم کولو بوخت یو. پښتون قام ته چې شعوري پوهه د دښمن په حق لور کړو، بیا به خپل بدل اخلو.